بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين بين اندهاي نهايه عزيز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته به سلسله تفسیر تربیتی سوره مبارکه جمعه با آیت دوم این سوره رسیده بودیم بحث ما تا اینجا رسیده بود که رسول منهم و در مورد رسولا منهم مکملا در حلقات قبلی صحبت های داشتیم بحث امروز ما در رابطه با یتلو علیهم آیاتهی است وظیفه پیغمبر صلی الله علیه و سلم این است که بر مردم تلاوت قرآن عظیم شانه بکند و یک بحثی که از مباحث گذشته باقی مانده بود این بود که هو الذی آن ذات که الله متعال آن ذات هست که بعث فی الامیین فرستاد در میان امیین رسولان که او رسول از جنس خودشان از میان خودشان از قوم خودشان از خود بشریت هست علما میفرمایند که چ گونه رسول الله صل الهعلهوسلم از خود بشریت است از جزیرة العرب است و برای کافه امت مسلمه مبعوث گردیده است زیرا رسول الله صل اللهعله وسلم نتیجه دعای حضرت ابراهیم علیه السلام و سلام است یهود عرب و عجم خبر نبودند که پلان و برنامه فرستادن رسول الله صلی الله علیه و سلام قرنها قرن قبل تنظیم گردیده بود و الله متعال دعای حضرت إبراهيم عليه الصلاة والسلام را قرنها قبل مستجاب گردانیده دابود إبراهيم عليه الصلاة والسلام در سایه بيت الله الحرام دعا نموت و خيل پرسوز و مخلصانة الله متعال در میانی این قوم پیغمبر را بفرستد که از ایشان باشد این دعا قرنها قبل صورت گرفته بود این دعا دعای بود که الله متعال به اساس این دعا پلان فرستادن رسول الله صلی الله علیه و سلم را طرح کرد الله متعال در صوري بقرا آية م تا م مفرمايد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت واسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم الله تعالى از دعای حضرت ابراهیم یادآور می شود از دعای حضرت ابراهیم علیه الصلا و سلام حکایت می کند یاد بکن زمان را یا رسول الله ای بشریت که بلند کرد حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل بنیاد و پایه کعبه مشرفه را و در جریان ساخت و ساز کعبه مشرفه دعا کردند خدایا از ما این عمل قبول بگردان تو شنوا و عالم هستی باز در دعای خود حضرت ابراهیم و اسماعیل می فرماید خدایا ما را تابع برای خیش بگردان و از اولاده ما امت را به وجود بیاور که تابع دین تو باشد و به ما نشان بده طریقه حج را مناسک ما را عبادت ما را و بر ما توبه بکن تو توبه پذیر و مهربان هستی در آیت 29 دعا میکند چی زیبا دعایی و دعای مستجاب ربنا و فیهم رسولا منهم خدایا بفرست در میان ایشان پیغمبر را که از خود ایشان باشد بشر باشد این پیغمبر چی کارهای را بکند یتلو علیهم آیاتی که تلاوت بکند برشان بر بشریت بر جزیره العرب و کافه امت مسلمه آیات تو را و برای ایشان یاد بدهند کتاب تو را و حکمت و فقه و دانش به ایشان یاد بدهد و ایشان را تزکیه بکند از نفاق و شقاق و کفر و بد اخلاقی و غیره زیرا تو ذات عزیز و غالب و دانا هستی این دعا را حضرت ابراهیم علیه و السلام و قرنها قبل نموده بود این دعا را حضرت ابراهیم چند هزار سال قبل نموده بود الله متعال دعای مخلصانه وصادقانه حضرت ابراهیم علیه اصلا وسلام را قبول نمود و الله متعال این دعا را از ورائ غیب قرنها قبل که انجام شده بود قبول کرد دعایی که در نزد الله متعال محفوظ بود و ضایه شدنی نه تا این که وقت و وقتی آن فرا رسید که این دعا در میدان عمل پیاده شود و مطابق خاستو تقاضای حکمت الله متعال جامه عمل میپوشدو رسولالله صل الله عله وسل در میان امیین به پیغمبری مبعوث میشود مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم قسمك الله متعال مي هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم در زمان ومكان سورة گرفت كتبقى تدبير وحكمة الله متعال بود بغنى که قبل از موعد بود نه بعد از موعد خداوند متعال دعای حضرت ابراهیم علیه صلات و سلام را مستجاب نمود خو این که این دعا در کدام وقت جامعه عمل بپوشد این دعا چه وقت در میدان عمل پیاده شود این دعا چه وقت تحقق پیدا بکند ایره الله متعال مطابق حکمت ازلی خود انجام داد این را الله متعال مطابق آنچه که خودش میدانیست که در کدام مقطع زمانی در کدام مکان ضرورت است که دعای حضرت ابراهیم علیه السلام و سلام تحقق پیدا بکند مبعث رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی بود که در آن وقتی که رسول صلی الله علیه و سلم به پیغمبری مبعوث کردید بعدا روی صحبت میکنیم بالکل ضرورت بشریت بود بالکل مقتضای حال بود بالکل شرایط ایجاب میکرد که پیغمبر صلی الله علیه و سلام در چنین زمینی و در چنین مکانی و در چنین قومی به پیغمبری مبعوث شود ابراهیم علیه السلام در اخیر دعای خود در آیت 129 سوره مبارکه بقره می فرماید که انک انت العزیز الحکیم یا الله خامخاتو تو ذات غالب و ذات دانا هستی یعنی غالب هستی قدرتمند هستی و هر وقتی که بخواهی رسول الله صلی الله علیه و سلم را ба пайғамбарӣ мабعуث мекунӣ ҳаким астӣ доно ҳастӣ медонӣ ки дар кудом макон дар кудом замон дар кудом манطқа дар кудом шароит расул الлه صл الлه عлйه وслм ба пайғамбарӣ мабعус шавад ба ҳамин хотир аст ки аллҳи мутал мефармод هو الذي بعث في الاميين رسولا احسان میگذارد سر بشریت رسولی را در میان امیین میفرستد بیننده های نهایت عزیز وقفه داریم انشا الله بعد از وقفه در خدمت قرار خواهم داشت نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه وعترته اجمعين وبعد فانا اقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم وعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال من من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر فهو خليفة الله وخليفة رسوله وخليفة كتابه في الأرض أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم خقوا محترم وعزيزانه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بأهم خواهمتي دي فروغ هدايت لاندي دي, دي موعزة دا څو انسان الله پاک پیدا کړي پوری د مزکه باندې د دې انسان لپاره الله پاک هدف ټاکلې او د انسان الله پاک دین لري ته په دغه طریقه را لګلې چې په ډیر احسن صورت کې پیدا کړي او ل ډیرو کمالاتو سره لټولو هغه ذراتونو سره الله پاک انسان را لګلې مزکه ته په همدې اړوند بای چې سم ځانو رپوي کاند خوغه محترم واعظانو ته انسان مخلفیت

ل الله پاک نلری پاتکیدل نسی نه په دنیا کې او نه هم په اخرات کې انسان څو مرحلې لري خو ګو عايزان او قران کریم ما والوسط الله پاک فرمای بسم الله الرحمن الرحیم واذ قال ربك للملائکه اني جاعل فی الارض خليفه یادت هغه وخت ته خدای ملائکه او تورټویلی سده زمځکه په سر خلیفہ پیدا کون کیم خلیفہ پیدا کول کی څما عین ځای ناسته یي زیناستي چې الله پاک ارادت شو غواړي هغه د خلیفہ تر سر کې د تخلیفہ وای مثال درکم یو هواځ لکه افغانستان سعودي عربستان کې الته نوماندل لري په نوم د سفیر هغه سفیر الته نوماندګی د افغانستان په سعودي کې کوي او چې افغانستان غواړي التتر سره کې هغه تر سره کوي او هغه خپلې ستابيده د افغانستان لپاره د افغانستان له شاوکاټ د افغانستان له قوانینو د افغانستان له کړنلارو نه راګرځي هغه التنو میندګي کوي د مېولن مثال درک انسان چې الله پاک پیدا کړې د مزکی پسر ملایکا و سره دا خبره شریک کړله په هیڅ د مشورې شریک کړا او په هیڅ دي شریک کړ ستا سو به خبر وسی تاسو د مزکی واکمنان نیاست د ځکه واکمنې بل چاته زور کوم په دې معنی الله پاک ملایکو ته دا خبر کوي چې زه د ځکه پسر زیناستی پیدا کوم کيم هغه او ادم علی سلام الله پاک پیدا کړ او ادم علی سلام خلائف خدای د ځکه پسر کل څغه خلائف خدای د ځکه پسر او هغه لپاره مسؤلیتونه وو لوی مسؤلیت دا وو چې د الله پاک په ژوند گلوي باید چې د الله پاک بندگانو ته بیان کړي او بلدم زکی پسر اصلاحات باید راولی دغه اصلاحات راستل د انسان مکلفیت او او ده او تلبداوی خورا جو دي خبره کله سي ادم علی نبینا علیه الصلاۃ و السلام د الله پاک خلیفه او پریدم زکی اغه نور تفسیل تنظم سيد ملايكا خبري يا خلافات يا سجدو يا علم أدم على الإسلام تورك إذا فقط بدي خبر وعلم توزاحات لك دسر شريك كم تا إنسان دم ذكي بسار دي الله باك خليب هذا أو مسؤوليتون لري دا مسؤوليتون دي إنسان كم دي أو بنابر تسدي آدم علی السلام دی الله پاک خلیفہ و ترڅو چې ادم عليه السلام زنده يو د دا خپل وظیفه تر سره کول او خپل مسؤلیت ادا کاوه أما کله چې ادم عليه السلام وفات شو د خلافت اي دا وظیفه نه د ادم عليه السلام وه وال؟ اي دا وظیفه نه تړلې او محدود تر ادم عليه السلام پورې وال؟ اي د الله په ادم عليه السلام وال؟ دا سوالونه مختصره بزنخه مخه راځي نو کله چې دا سوالونه راځي د دې ځواب هم باید پیدا بايد کو نو الله پاک زمزکه پیدا کړل زمزکه هم وخت تر ادم علیه السلام په ورینه و او زمزکه تر دې پورې نه و تړلی ساتنه هغه زمزکه چې ادم علیه السلام په کې وي ادم علیه السلام مرسو سلسله د انسانانو هم ختم او د زمزکه ژوند هم ختم اما الله پاک بنا بری هدف د زمزکه پیدا کړل د زمزکه لپاره الله پاک اسمانونه او د غرونه استوری دا ټول کائنات پیدا کړل دمځکي له پاره چې دمځکي سره تون کوي ادم علی سلام پیدا کړ ادم علی سلام دمځکي ساتون کوي نو کله ساده مرسلم عمر تکمل د دمځکي ساتنه چاته پاتاسو د پمیراس پاتاسو ادم علی رضوان والسلام نه بعد زوی په نوم د شې سلام پیغمبر سو هغه د پا ادم علی سلام دغه وظیفه مخ ته وړل شیخ علی سره تو سلام نه بل پیغمبر انو شیخ علی سلام یاد یو څوک لغنه بل پیغمبرو علی اسلام سلسله په سلسله بسلسلة سلسله په سلسله یو لکه څلور زر پیغمبران څخه مزات سياديږي د ټوله دی الله پاک خلیفګان پرېم زکیو او د ټوله دم زکه په سر اصلاحات راوصل او د ټوله به خلق دی الله پاک عبادت دعوت ول او دی الله پاک وحدانیت خلق تور بیان او دا د دوغه پیغمبرانو وظیفه وه ادم علی سلام اولين پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلام اخرین پیغمبر د ادم تر خاتمه دغه پیغمبران په پا دې باندې کی سترسوي دغه ټوله دی الله پاک خلیفګانو پرېدم پا زکی او پس په نامو دي پیغمبران یادېدل ورغه دی خبره کچیر د خبرو دغه پیغمبرانو یو لکه څلور وزیر پیغمبران دوی خو مسؤلیت درلود وظیفه یې درلوده د وظیفه رسالت سوه او د دوی ته الله پاک وحی نازله وله او له سرا، سره د روح الامین د جبرئیل الامین مرسته وه د الله پاک مرسته وه د الله پاک لارښوونه وه د الله پاک د حمایت او د ساتنې لاس په دوی باندې وه نو دوی خو پیغمبران ول یو لکه څلور زره پیغمبران خلافت د دوی وظیفه او مسؤلیت دوی هم خپل وظیفه تر سره کړه خصوصا محمد صلى الله عليه وسلم. سلم سپنځله سو کاله وسط زیات وسو کاله د څور قرن پنځله سو تر زیاده دومره اندازه وخت ته الدنيا له دې دنیا نه له دې نړۍ نه سترګې پټې کړلې څه پټې کړلې نو دغه طریقه څه سو د الله و سلم فرمایي من امر بالمعروف ونهى عن المنكر فهو خليفة الله وخليفة كتابه وخليفة رسوله في الأرض سوك دم ذكي بسار خلق نيكو ترابو لأمر كوي لبدو نيرا قرزوي ندغا كس خليفة دي خداي خليفة دي كتاب دي خداي خليفة دي رسول دي خداي بروي دم ذكي يعني تسمعنا تنها منحسرة أو تعليه تر بيغمبرانو بوريا نوه دا منو. سلسلة دي بيغمبري ختم سؤال ختم الرسول سرا كانت سلسلة ختم سؤال يو سلسلة دي بيغمبري دا يو الطريقة دي بيغمبري دا سلسلة دي خد دعوة سلا آدم عليه السلام راني ولي أو لا دو دعوة سلسلة فسلسلة دا دعوة طريقة دي بيغمبري يو بل ترى أو هر يو يو ببل بسي بيغمبر كده حتى كمو بيادوي سي إبراهيم على نبينا عليه الصلاة والسلام دو زامن در لودل مشهورة بل يهم بنا مود مدين وإلى مدين أخاهم شعيبة سيا مدين خلقه تا شعيبة عليه السلام پيغم برسو دي إبراهيم عليه السلام يو درهم زويو خدا إسحاق عليه السلام إسماعيل عليه السلام دغدوه دي إبراهيم عليه السلام زامن نو دري پيغم بيو پيو اكسو دي ابراهيم عليه الصلاه والسلام نزوي اسحاق دي اسحاق عليه السلام نزوي يعقوب دي يعقوب عليه السلام نزوي يوسف دي يوسف عليه الصلاه والسلام بعد ايوب عليه السلام دي يوسف عليه الصلاه والسلام دي, دي المسيح خاوند كده زوم يغند داس كده خب دي طريقه يعني غور دور پیغمبر سلسله كراغل زمانه دي موسى عليه السلام كرا شو شعيب عليه السلام يخسرو حارون پیغمبر و دیم پیغمبر حارون علی السلام ورو حغم پیغمبر دیم پیغمبر یوشع علی السلام دی خور زو یوهغم پیغمبر دیم پیغمبر یعنی څلور پیغمبر په یو ځمنه کې داود علی السلام سليمان علی السلام را واخله زکریا علی السلام یحیی علی السلام او عیسی علی السلام درې پیغمبران په یو ځمنه کې یعنی د ستا راغلی او مختص دغه مثالونه لرو نو دا سلسله دی پیغمبري ل پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره خاتم. سو خو یو طریقه دی پیغمبري ده د پیغمبري طریقه کومه ده قران کریم بیان کی بسم الله الرحمن الرحیم ان اعطيناك الكوثر پیغمبر اسلام تعالی پاک فرمای هر کله مکتا ته خیر کثیر درک خیر کثیر په معنا خیر کثیر په هغه معنا چې بیا مثال د قران کریم درکوم الله پاک بعضی مشان قران کې فرمای بسم الله الرحمن الرحیم قال سي عيسى عليه السلام ويتي من انصاري الى الله قال الحواريون نحن انصار الله امنا بالله حواريون دولس نبارو لي عيسى عليه السلام سر دعوه مختور اما دموتا سي پیغمبر لا پر الله پر فرمای چې د امتان به طريقة مختوري سلسله نبوت ختم سو امر بني كيسرى لبدين لبدین را ګرځول هر مؤمن مسلمان وظیفه او هر مسلمان د الله خلفه پرویدم زکه ده خو و عیزان دملور د مینه باد بیا مخبرونه ترازو انتظار کرا سره پاتسی باز هم خوشامدیت بیننده های نهایت عزیز الله متعال در آیت دوومه سوره مبارکه جمعه فرموده کې هو الذي بعث في الأمين رسولا ذرين مورد قبل از وقفه هاي داشتم الله متعال رسول الله صلى الله عليه وسلم را بحيث آخرين پیغمبر فرستاد و بر بشریت گذاشت قبلا عرض کردم که نتیجه دعای حضرت ابراهيم بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم خودش از تولد خود و از پیدایش خود و از مبعث خود حکایت میکند. از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسیده شد که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم تو چگونه به دنیا آمدی و تو چگونه یک پیغمبر هستی و چگونه و پیغمبری مبعوث شدی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم در جواب گفت انا نتیجه دعوت ابی ابراهیم و بشرا عیسی و رأت امی حین حملت بی که خرج منها نورا أضاءت به قصور بصرى من أرض الشام رسول صلى الله عليه وسلم فرمود كي من نتيجة دعاء پدرم حضرة إبراهيم عليه الصلاة والسلام هستم كي قرن قرن قبل دعا کرده بود که ربنا وابعث فيهم رسولا و ما نتیجه بشارت و مجده حضرت عیسی علیه صلات و سلام هستم حضرت عیسی علیه صلات و سلام فرمود که بعد از من پیغمبر می آید که نام او احمد است و این بشارت بود برای بشریت و ما نتیجه آن نوری هستم زمانی که مادرم حامله شد و من در بطن مادرم به وجود آمدم مادرم یا در خواب یا در بیداری مشاهده کرد که یک نوری از وجود ایشان پیدا می شود و یک نوری از وجود ایشان بلند می شود و این نور قصرهای بصره و قصرهای کسرا و به شامو و, و مشرقو و مغرب میرسه و آن جاها را روشن میکند این خودش یک تفاول هست این خودش یک بشارتی هست که وجود رسول الله صل اللهعلهوسلم بعثت رسول الله صل الله عله وسلم در حقیقت یک نوری هست یک روشنی هست برای تمام بشریت که به دین رسول صلی الله علیه وسلم به گفتار رسول الله صل الله عله وسلم به کردار رسول الله صلی الله علیه وسلم و, و به اخلاق رسول الله صلى الله عله وسلم و, و احادیث و ارشادات ایشان تمام زمین روشن میشود مردم در رفاع آسایش رفاع و بالاخره سعادت و خوشبختی زندگی میکنند منت الله متعال در فرستادن رسول الله صلی الله علیه و سلم برای امیین ظاهر است برای کسانی که قبلا نه نوشتن را میدانستند و نه کتاب داشتند و نه سواد داشتند بی بودند در دلالت و در گمراهی قرار داشتند حالا صاحب مرشد شده صاحب کتاب شده صاحب رهنما و صاحب پیغمبر شده و این خود یک احسان بزرگ هست که الله متعال بر بشریت نهاد واسطه این پیغمبر صلی الله علیه و سلم مقام و منزلت بشریت بلند شد واسطه این پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شریعت از فلاکتو دلالتو ظلمتو تاریکي نجات پیدا میکنه و ب سوی نورو روشنی و صعادتو فلاح و کامیابي ثوق داده میشون پس درست است حق است که الله متعال میفرماید هو الذی بعث فی الامیین رسولا یتلو علیهم آیاته الله متعال آن ذات هست احسان بزرگ را بر بشریت نهاد که رسول را از خود ایشان فرستاد تا این رسول چی کند یتلو تلاوت بکنه علیهم بر ایشان بر بشریت آیاته آیات الله متعال را رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجود اینکه خودش از کس درس نخوانده بود و زانوی شاگردی به کس نزده بود و مثل عرب های موجود از کس یعنی طلب علم و دانش نکرده بود مگر باز هم باسواد بود و بر مردم قرآن عزیمشان را تلاوت میکرد و بلکهاو میلیونها انسان را باثوات ساخت پس وظیفه رسول صلى الله عله وسلم بود که یطلو علیهم آیاتهی طلاوت بکند بر ایشان آیات الله متعال را الله متعال میفرماید و از رسول الله صل اله عله وسلم حکایت میکنه ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون تنبذيك قبلا قدام كتابه را تلاوت کرده يا مطالعه کرده ونهم و نه هم به راست خط زرا اگر قبلا بنزد یک شاگردی میکردی و علم را حاصل میکردی خط و کتابت را یاد میگرفتی باز در این صورت مبتلون دشمنان دین دشمنان قرآن دشمنان رسول الله صلی الله علیه و سلم شک میکردن شک خبه از او کردن خو شکشان بیشتر و زیادتر میشد بهانهجوییشان بسیار زیاد میشد خب الله متعال رسول الله صلی الله علیه و سلم را بگونه تربیه کرد بگونه رشد داد که تا عمر چل سالگی را نه به نزد کدام استازه رفت نه از کس خط و کتابت را یاد گرفت و نه هم از کس علم را آموخت خداوند می که امی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تا سن چل سالگی از کس درس نخواند و خط و کتابت را یاد نگرفت نسبت به رسول صلی الله علیه و سلم ای کمال است یک کسی که نخوانده نشونیده و کتابت نکرده ولی امروز او بزرگترین معلم بشریت است او امروز عالمترین و دانشمندان بشریت است و امروز بشریت را از هلاکت و فلاکت به علم خو و دعوت خود نجات میدهد این خودش به این معنا هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم از جانب الله متعال پیغمبر به حق است و از جانب الله متعال به او علم لدونی داده شده است فلسفه این که رسول الله صلی الله علیه و سلم از کسی درس نخوانده مگر باز هم به همه درس داد و مردم را با سواد ساخت. این است که اگر از کسی درس میخواند اگر به نزد یک استاز شاگردی میکرد، حالا اگر با فصاحت و بلاغت صحبت میکرد، قرآن را با مردم بیان میکرد باز مردم شک میکردن میگفتن این پیغمبر نیست ای آمده با اینمی فصاحت و بلاغتی که از دیگران آموخته میخواهد سر ما حاکمیت بکنه میخواهد سر ما حکم روایی بکند هر کس که برود شاگردی بکنه زحمت بکشه درس بخونه میتونه که به مردم جملات خوب و زیبا و جملات سحرامیز ارائه بکنه ولیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم چونین نبود یعنی از کس درس نخوان ولی با وجود از او هزاران و میلیون ها انسان درس داد مگر الله متعال او را از جانب خود علم لدونی داده بود امی که پیغمبر درس نخوانده و به دیگران درس میدهد این خودش به این معنا هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغنبر به حق از جانب الله است به همین خاطر الله متعال میفرماید که یطلو علیهم آیاته تلاوت میکند پیغنبر با وجود زی که از کسی یاد نگиرفته و نخوانده بر مردم آیات الله متعال را بیحم... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوكم محترم وعزيزان بخير اخلي الله باك عزيز شان قرآن كفرمي بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون مغني دي جن أو إنس مگر دا عبادت لپارا خوكم عزيزان خلق سر سوال وي سد انسان دا دي خلقت كم دليل دا ولي. دو ځواب دی یو دا چې الله پاک انسان پیدا کوي مسؤلیت ورسپارلې د ځکه د اصلاح لپاره دوهم خبره د قران کریم آیات څه ده چې الله پاک په وضاحت سره بیانوي سمو جن او انس ندي پیدا کړي مګر د عبادت لپاره پیدا کړي د عبادت ته کار اچو ګورو او د اسلام اغه برخه ته ګورو د اسلام کلیه ته تو ګورو سدا عبادت حمد اسلام له کلیاتونه له عمومياتونه یو برخه ده د متص اکثرن په دي عقيده یو په دي عقيده تر دي زیاته په نه لور او وایسي عبادت کوه عبادت کوه ام دين تنها عبادت نه ده په دين کې عقيدې په دين کې آداب دي په دين کې اخلاق دي په دين کې معاملات دي دا ټول په دین کې څه دا ټول د دین برخه ده مهمه مهمه برخه لکه سترګې چې موږ تاسو وایي اسلام لپاره پنځه بناوی دي یو بنای المنس المنس د خو یو بنا او موږ تاسوم د یو المنس څنګه کړي ده د نور بناګانو ته ډیر پهملر نه کوو کلمه خوایو چې اما موږ تاسو د کلمار چا ویلې و بس یوه مر کلمه ویل مسلمانان سو او دا موږ تاسو توجه انا دلمنزه ته کړې ده او په دلمنزه کې هم ډیر نه یو پوغه عايزان زه نن غواړم چې تاسوره د دلمنزه ست د عبادت یو برخه د اسلام لو کلیات نه یو برخه عبادت ده به د عبادت یو برخه د دلمنزه دلمنزه په اړه کې غواړم چې احکام شي کومه تاسوره دلمنزه الله پاک لوري هغه عبادت ده سأل الله باك خب الحبيب خبل بندخ خبل بيومبر خبل حضورته أو ألتا دل حكم أو مسؤوليات ورتسباري. القرآن قران اللا الله باك فرماي بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلًا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا ترى هذه آيات. باكدة ها غزات لرا خبل في ترڅو دته الله پاک خپل قدرتونو نخانی وروخوي نو په دغه واقعا کې د اسراء د معراج واقعا ډیره مشهوره ده او پنځله سم سپاره او دغه یو مکمل یو سورات په دې نامو الله پاک نو مولای ده په دې واقعا کې لوی حکمت لوی دلیل لوی لاستر او ورنه او دی الله پاک لوی حکم هم دغه وڅستا بندگان دی المنزوکی المنزوکی دغا المنص سب يمارسنا فرمايت الصلاة عماد الدين المنص الدين استند من أقامها فقد أقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين شاست دا المنص تل كاو نخبل دنيا تل وسط او شاست المنص بريخود خبل دنيا ورانك يعني دغا دي کول او نکول مثال لکه دورانۍ او د جوړولو مثال لته پخمر سم ورکړي یعنی فلمانځبنده د دین آباد ده فلمانځب نه کول بندي د دین ورانده المنځکې مو ګټه سي فرائسوبایت پوسو چې لمنځکې فرائس کوم دي او المنصرنګ فرزه اول د خپل المنص فرزه فهر بنده مؤمن مسلمان بند فرض عین بهج حالات كل منزه سوق نه د معاف بشر د دې صغه مکلف وی غير غیر مکلف و غیر مکلف چاته وی غیر مکلف هغه چاته وی و ماشوم او یا حتى وی حتی مریض نه معاف مسافر نه معاف بند نه معاف څوک زخمی ده او داس نیسه کولی نه د معاف منځ نه نه د معاف بدیل لسته او داس نیسه کولی تیمم دی وای بدیل لسته المنز بکوي حتی بعض المنزونه دي یعنی هغه المنز به خامخه کوي خو کوي ونه کل منز بدیل لسته اوس مثال د اختر دول منزونه واجب دي بدیل نه لري خامخه به د اختر منز کې کچا و نه سوای کولی په تنهایی سره بیا د اختر منز نیسه خو د جمل منزم پرز خمه خابای کوي که چاونه سوې کوي بيد جمع المنز په بدل کې بيد مسخن المنص په تنهایی سره کوي المنص فرض الله پاک فرمای ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا هرکل المنص او مؤمنانو باندې دا یو فرضه ده په خپل وخت کې المنص فرزه د ورځې 5 وخت ده د 5 وخت هم په قران کریم کې د ټول وختونو بیان شوی ده المنصبه خامخه یو بنده تر سره کوي کله چې المنز کوي نو په لمانځه کې بيان اولين فرض وخت ده وخت په لمانځه کې مهم ده المنصبه سره کوي په ځو وخت په لمانځه کوي سهار المنز فرض ده په سهار کې فرض ده داسې نه چې سهار المنز په ځړې مخصوصن کوي یا به سهار المنز یو ځړې مسپخین کې کوي مسپخین المنز فرض ده په مسپخین کې فرض ده د اسنیتوس رای قضا کې مزیګر وکی یا د اسنیتوس رای قضا کې داس ماخین منس رمختي کې سهار سره وکی د مزیګر حاصل قياس ماخام او مخسن دارکم هر المنس په خپل واجب فرزه کچیر یو چا د المنز له خپل وخت نه واړه او قصدا یا سهوان سهوان المنزین قزاز کتل منز لچانه قزازي سهوان نبرته د عفو بخشش کی اما قصدن که چا قزا ک نو غنای وکړله بیا به هم توبه او بخشش له خدای نه وړي قصدن خو لوی غناده ملمنز په خپل وخت فرض ده دا ملمنز لو وخت نه تیر سو غنا سو نو د سړی په توبه بسې او غناوی د سې دي چې باز غناوی دي په توبه باندې به خلک کیږي خوب بدله هم باید تر سره کی لکلمن سم توبه کی او قزای کی بعض غنوی د کفاره لري توبه له هر غنا سرهسته کفاره به تر سره کوي لکه مثال یو څا ورځه قصدنو خړله یا قتل کی قتل خطا باندې او یو مثال کفاره د زهارو کفاره د قسم یا نور دسی بدل لري او یا بعض غنوی دی د بنده په حق چاتیر وطن کړه د لغنه برته بخښ غوري حق به برته ور کوي یا به دی غد حیث اعاده کوي ندات ریقده قلمان 15 وخت په دل منځ کې اوس موږ تاسو کله چې بیا لمنز کو په لمنځ کې بیا څو شی لرو رزید احکام رسرزدقي په لمنځ کې موږ ات شي ته باید پام وکه ات دا دوه طبقات کوم دا دوه ات شي په لمنځ کې بعد موږ مراد کو په لمنځ کې موږ ات شي فرض واجب سنت مستحب مباح حرام مکروه مفسده دا ات شي په لمنځ کې بعد موږ مراد کو دا اته شي تموک زده کو د موک د تاسو ژوندنه په ټولو چارو کې د اته شيسته فرض واجب سنت مستحب مباح د پنځه د مشروعات دي او هغه درغ درې څه غیر مشروع دي لکه حرام مکروه او مفسد ده نه راوکارونه دي او بنده هم تل په امتحان کې ده بنده الله پاک ولې پیدا کړي په دې خاطر پیدا کړي چې دغه بنده د الله پاک اطاعت پروي زم زکه باید وکړي که اتعاد کو نیک عملونه کول ثواب ورکول کی او د ثواب مقابله کې الله پاک رضایت د ال رضایت په مقابل کې الله پاک د نپرته جنت و مې ما یشته هون ورکوي اما کچېری بنده د الله پاک نه سرکشو وکړل مخالفت وکاو نو پهغه صورت کې بیان الله پاک له دنه ناراضه کیږي او خپه کیږي خپګان سره غضب د غضب سره د نپرته دوزخ الله پاک مجزينه وساتي خو دغه بندت تعز او عدم سرکشکی دم تړل تر راو ناروا کارو پوري او راو ناروا کرنا ټول د اتد د اتش په منځ کېسته خو تر ټول مهم په دې اتش په ټوله کې فرض ده او حرام فرض ست ویل کی فرضات ویل کی ثابت سووي په دلیل قطعي سره او په دلیل کې هیڅ شک او شبهه نه وي په کول سره ثواب ده فنن کول سره بدول عذرنا عذاب ده او څوک چې لپرځونه منکرسو هغه کافر ده کوپر یوک لپرځونه دی باڅوک منکرنس واجب تراسو واجب هغه د ثابت سویوي په دلیل سره خو اما دلیل قطعیه نه لري که یې پرځو مثال واجباتو لکه د ویتر المونذ دوای قنوت په ویتر کې یا په دلمانځه کې څو متاسب واجبات لرو لکه اوله قاعده لکه تحیات ویل په اخره قاعده کې او یاد د دوه اختور منظور د احکام واجب دي خو دلیل کې قطعیات نهسته او حکم دی واجب لکه حکم دی فرض باندې ده په عمل کې یعنی په کول او ثواب په نکولو بدون عذر عذاب ده خو اما عقیده له لویه کچیر لو واجب نه څوک مونږ کې رسو کپرنده ځکه چې دی واجب په دلیل کې قطعیت لکه دی فرض په دلیل کې نسته وبسبه سنته د سنت په تعریف باندې باید ځان پویکو سنت کوم ته ویل کیږي هغه سمو داوامت کړي په غ باندې پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم په ټولو عمر کې خو کله کله یا ور یا دوه ورې پرېخیوي یعنی د سمو مداومت نه درکړي هیڅ یې نه پرېخی خو کله کله پرېخیوي هغه ته سنت ویل کیږي او سنت مو ګتاس بیا حدیث او بندي هم پيزندلې سو يعني سنت او حديث دواړه کې د خلک خلک باز خلک د حديث او سنت وایي او سنت حديث وایي خو د حديث تعارف به به لك جامع تعریف ده يعني هغه د پیغمبر رسول الله وسلم فعل کول وینا او تقریر او د صحابه وینا او تقریر ستهم حدیث وایي لکه پیغمبر رسول الله وینا کړې صدقه کړې وې هغه ته حدیث وایي یا پیغمبر سم یو کار کړ یغته حدیث وای یا د پیغمبر اسلام په موجودیت کې چا یو کار کړی وی پیغمبر اسلام دغه مخنیعات او مخالفت نه وی کړی یغته تقریر ویل کی د هم حدیثه او سنت څخه خدای سونتونه په لمنځک کې تلرو یا په نور وختونه کېلرو د دې سونتونه په اهمیت باندې باید ځن پوي کو د سونت په کول باندې ثواب ده د پیغمبر علی سره تو اسلام شفاعت لاس راوړل دي د سونت په ترک باندې غناہ نستا خود عتابستا ملامتي د پیغمبر سره ملورستا او د پیغمبر عسرتون شفاعت په دې برخه کې الله سور کولستا په سنتو کې پیغمبر علی سات وسلم او صحابي ته وایتي د دې ما سنتو سره څوک چې منل لري له مصر منل لري او څوک چې له مصر منل مصر په جنت کې وي او دا نور چې بیا مستحب دي او مباح دي نور ماصا الهم کبل خبرونه ک الله پاک متسع توفيق ورک او صرف ولو بيان به پیوکو نو وس خبرونه وخت خلاص تر بل خبرونه پورې چې بیا حاضرېګو الله پاک دې متسع ټول حافظ او سات تبتن... سات سا تندوي کوي او محافظ وسی امين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين